خبر نیوز ګران لیدونکو سلام په څو وخت کې چې دیوی خانه د سولې خبرې کیږي دیوی خانه مختلف کړو دا کوشش شروع کړی مختلف ځونه کې غونډې کیږي د سولې په اړه په دغه سي یو وخت کې په مولوی صاحب عبد السلام ضعیف باندې حمله څه معنا لري څو ورځې مخکې مولوی صاحب باندې برید وشو خوشبختانه مولوی صاحب ته تاوان ونه رسېد البته یو نفر پکې ساتونکی د دوی شهید شو لیکن څه چې مهم دی په دغسې وخت کې دغه برید هدف څه دی څوک دی آیا د سولې هڅو مخنیوی دی او که بل څه قصه ده په ده باندې یو ځانګړی درس لرو د مولوی صاحب سره مولوی صاحب ستړي مشې په خیر راغلی کورو مدان سلامت سو چې وخت هم راکو موږ ته مولوی صاحب اوس خو دغه پېښه څنګه پېښه شوه لکه لیدونکو ته بیا به وروسته یې په نورو دغو باندې خبرې وکړو ځواک صاحب ښه راغلاست اول د کابل نیوز اورېدونکو او کارکوونکو ټولو ته سلامونه او نیکې هیلې اصلا شپه وه او تقریبا ماخوستن د لمانځه وخت و او دا برید دلته په داسې وخت کې سوی دی چې هره ورځ په دې وخت باندې لمانځه ته ځم د ټایم په لحاظ که سړی وګوري نو زه موږ لمونځ په پاوکم باندې کېدی او زه به د کوره څخه په اوولس کم باندې وروتلم یعنې اوولس دقیقې دوې دقیقې مخکې ووتم په دغه اوولس کم په دغه وخت کې برید سوی دی یعنی داسې دقیق سوی دی داسې څوک دی چې ښه دقیق څارې کړی ده هر څه دغه سوی دی دقیق وخت باندې سوی خو چون زه زه څه مخکې ولاړم ووتلم هلته خوشحال خان کې یو څه دعوت و هلته تللی وم نو په کور باندې نه و لمونځ به ماښام دلته وکړي ماخوستن لمانځه باندې نه و دا واقعه پېښه شوې وه واقعه کې یو سرتېری شهید شوی دی خدای دې وبخښي او ټکان شوي دي او پنځه شپږ دقیقې ټکان شوي دي منطقه یې تاسو لیدلې وویشته سره بیا دا لاسي بمونه مو استعمال شوي دي او خلک تللي دي چون خلک سره راوتلي دي دلته غالمغال نو نارې د خلکو جوړې شوي دي زیات مقاومت یې نه دی کړی تښتېدلی دی نو دې نه مخکې هم تاسو ته یو څه ګواښونه شوي دي که نه د نه مخکې څه تاسو داسې احساس کړی دی چې امنیت ښه نه دی څه ګواښ شته اصلا خو سړی په الله باندې توکل او بروسه ساتي ځکه مرګ او ژوند دا د الله جل جلاله د طرفه وي ما ته ګواښونه ډېر رسېدلي دي راپورونه راته رسېدلي وو د ځینو جهتونو د طرفه څخه خو داسې مشخص جهت چې زه هغه ته ګوته ونیسم نه او د نامعلوم کسانو او کنه نامعلوم خطونه راته رسېدلي یو ځای خطونه چاته ورکړي یو ځای غورځولي داسې پېښ شوي دي چې دلته د عسکرو ته خط ورکول شوی چې دا مولوي صاحب نهشته دا ورکړي ما چې خط کتلی هغه تهدید خط و دسه وخت نه دا کار شروع شوی دا کار د ډېره وخته شته ډېره وخته سو یعنی څو کالونه را په دې خوا که نه څو میاشتو نه را په دې خوا څو میاشتو په دې خوا مې نه دی لیدلی مخکې و ده اوس چون زه ډېر دلته ګزاره نه کوم داسې دغه مې نه دی لیدلی د تهدید خبره مې نه دی لیدلی خاصتاً چې کله مطبوعاتو کې سړی ښکاره کېږي دا شان ورسره ډېری شي نو مطبوعاتو کې کله خبره کوي بیا تهدید خبرې خو دا کله هغه تهدیدو ته ما ځکه ډېر توجه نه و کړې چې کله دلته سیاسي رقابتونه هم شته خبرې هم په خلکو باندې ښه نه لګېږي ځینې خلک داسې دي چې د هغوی یو عیب کې یا خبره وکړي یا د هغه په ظلم کې خبره وکړي نو هغه دا فکر داسې کوي که څه هم هغه یو عالم وي یو څوک وي داسې فکر کوي چې دا د ده عزت دومره لوړ دی که په دې کې خلک هم مرستې پروا نه کوي که یو څوک ترور هم کې پروا نه کوي خو د ده د عزت په باندې څوک خبره ونه کړي یا د ده په اعمالو کې باید څوک خبره ونه کړي نو داسې تهدیدونه هم د دې شیانو څخه هم کله کله وي خو په هر صورت تهدیدونه سوي دي خو ما پروا نه ده کړې او کېدای شي دا داسې عادي وي ډېر خلکو ته تهدیدونه کېږي خو داسې یو عملي اقدام لکه چې وسو داسې خو تهدیدونه کېدل او دغه نه وروسته اقدام وشو دا خو واضح خبره ده
حکومت ستاسو د امنیت ساتلو تاسو مطمئن استی حکومت څه اقدامات کړی دي؟ مثلا یو خبر مو اوریدل چې ستاسو د وسلو د جواز تم چې هغه تمدیدی نه مشکلات ته پیدا کیږي. اصلا مجرم ډیر نه پسی ګرځیدل مجرم داسې و چې په خوا کې مجرم کله د جواز خبره کول چې مجرم د سلاو د فار جواز وي نو په خوا شورا امنیت دلته شو مجرم خو داسې نه و چې مستقل یو ځای ته تللی وای یا وزارت خارجه داخلیه ته تللی وای یا امنیت مجرم د چا سره تماس نه درلود او کېدلی شوی هغه مجرم راکړي هم نه وای ځکه مجرم د یو امنیتي پوښښ لاندې یو دلته نو کله به چې موږ د سلا ضرورت درلود هغه به مشوره امنیت ته هغه دغه ورکولی چې زموږ د سلا ختمه سوې ده او هغوی به کوله پخوا یو انجینر صاحب خدای دې وزونه ورکړي هغه موږ سره ډېر همکاري کوه نو چې کله د حکومت کې تغییر راغلی دی موږ کوشش کوو خو تر اوسه بلرښتیا هم نه ده سوې کله وایي چې ماشین نه دی سم کله وایي چې اوس نه کېږي کله خو تر اوسه پورې دا شی نه یعنی زما هدف همدا ده چې دا د پالیسۍ نه دي جګړه او که نه غفلت یا هغه خو بېل شی نه دي اداري مشکلات اداري دغه فکر نه کوم ځکه موږ سلا لرو داسې نه ده چې وس نه لرو هغه سلا را سره یو خو منتها چې د ځان حفاظت لپاره د باندې وبس باید جواز ولرو هغه جواز موږ نه درلود او د حکومت د خوا څخه چې کوم چې زه د ګونتنامو سره راغلی یم یو امنیتي پوسته وه چې تر اوسه پورې شته نو هغه تر اوسه پورې شته یعنی توجه وه بیا داسې فکر کوم چې موږ هم داسې مطالبه نه ده کړې د حکومت څخه چې دوی زموږ د امنیت په اړه باندې نه یعنی تاسو ولې مطالبه وکړئ تاسو ولې مطالبه وکړئ دا خو په خپله د حکومت مسؤلیت دی چې باید وي کې نو خصوصا د دې نه وروسته اوس چې کوم وضعیت پېښ شوی دی تاسو نور څه اقدامات شوي څه حکومت څه کړي که نه فکر کوم چې د تحقیقاتو مرحله ده کیدای شي دوی تحقیقات بشکپل کړي وي یا نه وي کړي تر اوسه نه پوهېږم خو ما سره تر اوسه پورې هغه نهایي خبره نه ده سوې البته زه فکر کوم چې تر اوسه پورې نه موږ متوجه وو نه دوی شاید متوجه وو ډېر وخت تېر سوی دی چې رایله سبم یوولس کاله سوی دی په یوولس کال کې داسې حادثه نه ده پېښ سوې کیدای شي اوس زه یو حاشیه ته سوی یم په دې موضوعاتو کې ځکه زه یو هر وخت ما یو بېطرفانه رول درته ادا کړی دی او دریځ مې هم داسې دی چې یو بېطرفه اوسم نه ما په حکومت کې تر اوسه سره د چې وړاندیزونه سوي دي په هغوی کې ما کار نه دی کړی دغه دوو جرګو چې اوس ولې مشورتي لویه جرګه چې وه نو هغوی ته زه غوښتل سوی وم زه ورنه نغلم هلته دغه نه سول بیا چې دا بله جرګه پسې اوس بیا نه یم ورغلی حکومتي دغه کې ما کار نه دی کړی د شورای صلح کې د عضویت لپاره تر ډېره پورې زما نوم وو چې زه هلته باید ورسم خو ورنه نغلم نو نور داسې دغه هم وو چې په هغه وخت کې ما ته وړاندیزونه سوی ما نه وکړل ما کوشش کاوه چې زه یو بېطرف افغان پاتې شم او په علمي او خیریه کارو کې کار وکړم زما انټرېسټ و دلچسپي هم دا وه نو کېدای شي زه په هغه کټګوري کې نه وم چې حکومت دا احساس کړی چې د خطر د امنیت ډېر خطر دی وي په هغه اندازه چې مناسب دوی بللي وو هغه باندې وو خو یو څه زموږ غفلت هم وو یو څه په کېدای شي نور غفلت هم وو اوس څه شوي دي اوس داسې ښکاري تاسو هم لږ بعضو غونډو کې ناستې ولاړې چې د سولې په اړه کېږي ګډون لرئ نو ستاسو دغه فعالیت زیاتوالی سبب شوی دی چې تهدید درته متوجه شي کېدای شي زه ډېر فکر نه کوم چې ځکه دا هغه څه وه چې ما چې زه رایله سوی یم په دغه کنفرانسونو کې تر دې مهمو کنفرانسونو کې ما شرکت کړی په جرمني کې په پاریس کې په اسلو کې په جاپان کې کم ځایو کې چې د سولې په تړاو باندې کنفرانسونه وه زه هلته دا وڅه وم خبرې مې هم کړي او مطبوعات کې مې هم تر دا اوس حضور پخوا ډېر اوس هم ډېر کم کړی دی ځکه ما د تعلیمي شان ته مخه کړې وه نو دا هم کېدلی شي اوس نور رقابتونه هم شته په دې سیمه کې کېدای شي یو عمده شی چې دا دی چې هغه وخت کې ذهنیتونه داسې نه وو چې باید سوله وسي اوس ذهنیتونه دې ته جوړ شوي چې سوله وسي د سولې دپاره اوس مهم هغه کسان دي ډېر چې هم بېطرف وي او هم خلک ورباندې اعتماد وکړي نو طبعا هغه کسان چې سوله د ځان په ضرر بولي یا نه غواړي چې په دې ملک سوله وسي یا غواړي چې یو جهت مطرح شي بل نسي مطرح د دې لپاره رقابتونه ډېر سوي دي او دا د دې احساس زه کوم درست دا رقابتونه طالبانو منځ کې دي او که طالبانو کړیونه بیرون دي
نه طالبان یو جهت دی امریکان بل جهت دی سر د حکومت او د جهتونو کې دلچسپی د سول نفره پیدا سي اغه اظهارات چې وسوي دي سوي دي نور خلقسته چې نو غواړي کې دای سي په مختلف نمونه وي کې دای سي په لچتا سو ذکر کړ په غو نمونه وي خو عمده تهدیدات نور دي ځکه بیرونو تحلیل کیږي د دوه ورځې کې کله چې د پیښه شوې دا غینه روسته څو کړي یادېږي خلق خپل چې تحلیل کوي فکر کوي یو خلق داس فکر کوي چې په داخل د افغانستان کې چې بعضي سیاسي ګوندونه او بعضي ډلې دي چې سر د وخت نه اصول جریان سره مخالف وو یو بعضي ډلې دي چې طالبانو سره مخالف وو یو هغه ډلې کېدای شي چې وایي د کې لاس لري چې حکومت کې ملاس لري حکومت کې ځای لري بعضي خلک وایي چې په طالبانو کې په خپله یو جریان روان دی یو تعداد هغه کسان دي چې عمدتاً پخوانی مشران چې دي عمدتاً دغه مشرانو طبقه د طالبانو چې ده هغه چې پاوله کې رهبري په لاس کې وه دی غواړي چې خبرې اترې وشي سوله وشي یا حد اقل خبرې اترې وشي لیکن دا ځوانه طبقه چې ده د ډګر قومنداني او جګړې چې لاس کې ده دا ورسره مخالفت لري دغه مثلا سبب شوی ده چې دا جریان نه تاسو فکر کوئ زیات احتمال خلک دا عیسای نوم اخلي پاکستان نوم اخلي چې هغه هم شاید دخیل وي پسې یو شی چې زه ویلی شم چې زه د چا سره شخصي دښمني نه لرم او په سیاست کې یو فعال حضور هم نه لرم دا اوس په حکومت کې هم کار نه کوم د یو کم سیاسي اړخ سره چې هر څوک د هغوی سره هم عضویت نه لرم نو دا چې یوازې یوازې زه تعلیمي او خیریه کارونه کوم او کله کله د سولې په جریان کې کوشش کوم چې داسې یو نظر ورکړم چې په هغه باندې سوله فعال نم نه یم کار نه دی کړی خو یو نظر مې دی د سولې لپاره وړاندیز یې نظر مهم نو داسې دښمني نه لرم زه اوس داسې نسم کولی چې یو جهت ته اشاره وکړم چې دا به څوک وي کېدلی شي چې څوک وي والله اعلم په دې نه پوهېږم چې دا کار یې ولې وکړي د څه دپاره او هدف یې څه شو زه د چا دپاره خطر زه خپل ځان خطر نه بولم خو دا چې یو څوک مې د ځان دپاره خطر بولي دا هم نه پوهېږم او د چا سره دښمني نه لرم که ما څوک دښمن بولي په دې هم نه پوهېږم سړی نه پوهېږي چې ولې دا کار وشو کار خبره دا خو به تحقیقات او استخباراتي معلوماتو ضرورت دی چې دقیقا چا دا کار کړی مختلف کسان کېدای شي خو یوه خبره خو تاسو ویل زه شخصي دښمني نه لرم نو تاسو که شخصي دښمني نه لرئ تاسو فعالیتونه چې عمدتا محدود دي د تعلیمي پروګرامونو فعالیتونو خیریه او د سولې په اړه یو نیم غونډه کې نو خیریه کارونه او تعلیمي کارونه باندې خو نو خطر چاته یعنی سړي نو یوازینۍ خبره چې پاتې کیږي د سولې خبره ده چې داسې څوک شته دی چې ستاسو فعالیت په سوله یا د سولې کوششونه په هغې ښه نه لګېږي که داسې ول تاسو رښتیا سولې ته کوششونه روان دي که نه سولې ته کوشش شته داسې افغانان چې کېدای شي نه د طالبانو سره وي نه د حکومت سره وي نه د بل جهت سره وي د سولې لپاره کار کوي او موږ په دې عقیده یو چې افغانستان په سوله کې افغانستان پاتې کېدلی شي او د افغانستان بقا د افغانستان عزت په سوله کې دی خو سوله په هغه شکل باندې چې واقعي سوله وي په دې ملک کې راشي نو د هغه دپاره موږ نظر ورکوو هم کوشش کوو هم خلک کوشش کوي خو تر اوسه پورې هم په حکومت کې داسې خلک شته چې کوشش کوي هم په طالبانو کې داسې خلک شته چې کوشش کوي هم په نورو جهتونو کې خو دا چې رسمي درځونه د سولې لپاره څه رقم دي دا فرق لري سوله هر څوک غواړي خو د خپل لیدلوري مثلا سوله یو څوک چې غواړي هغه په ځینو شرایطو دوی د شرایطو سره برابر وي په هغه شکل یې غواړي بل یې بیا د دوی د شرایطو سره غواړي اوس دا سولې لپاره داسې څوک نشته چې سوله نه غواړي خو دا چې په هغه د په شرایطو سوله نه راځي نو د ځان لپاره به یې ضرر بولي دا کمپرومایز یا د دې لپاره چې هغه کار وسی باید څنګه کولای شي چې هغه موقفونو څخه چې هغه د ځان لپاره یو څوک خطر بولي هغه ته قناعت ورکول شي یا د هغه موقفونو څخه تنزل وسی چې
فکر کوي چې دوه شرایط مطابق باید سوله وس نو دا یو اهم ضرورت به دي چې خلک کوشش کوي روان دي فکر کوم چې او د کوشش کې تاسو برخه لرئ او موږ هم برخه لرو کوشش درست نو یو ویل چې کېدې شي دغه مسله وی چې نو څوک دي چې دې خلاف دي اوس غیر د مافیایي ډلو نه غیر د کسانو چې مستقیما جنگي ګټوي نور نو په سیاسي اوس څوک دي چې دې خلاف دي آیا په فکری لحاظ هم څوک مخالف شته دي زه داسې معین جهت نه شم خو په جنگ کې د خلکو ګټه شته جنگ کې د خلکو ګټه شته دا خلک کېدای شي حکومت کې وي او کېدای شي طالبانو کې وي ممکن هر چا کې ممکن نور وي غیر د جس غیر د دې دواړو نه بل څوک وي بهرني ډلې وي بل څوک وي دغه کوششونه تاسو څونه هیله مند ورته استئ تاسو ویلې داسې کسان چې نه حکومت سره دي نه طالبانو سره دي فقط سوله غواړي افغانستان دپاره نو ښکاره خبره ده سوله خو بالاخره سوله هغه څوک کولی شي چې جنګ کوي یعنی آخر کې چې سوله کوي هغه به طالب وي او حکومت به وي نو د دې ډلې کوششونه نتیجه څونه ورکولی شي خو دا یو دوه جهته چې هر وخت یا درې جهته هر څو جهته چې څومره سره لرې وي بیا داسې یو څوک یې رانږدې کولی شي چې هغه ټول جهتونه ورباندې اعتماد ولري او ټول جهتونه یې داسې څوک وګڼي یا داسې ټولې یا داسې اشخاص وګڼي چې د دوی دپاره خطر نه وي یا اقلن د دوی په ضد نه وي نو داسې خلک کولی شي چې دا کمفرمایز وکړي زه فکر کوم چې تر سولې لوړ هدف په افغانستان کې موږ نه لرو د سوله تر ټولو لوی هدف دی او دغه هدف اوس فهمول سوی دی هغه چا چې نه دی فهمولی هغو ته هم کوشش کېږي چې هغوی ته ور وفهمېږي زه فکر کوم دا یو هڅه ده روانه ده او جهتونه چې دي جهتونه هم په دې پوهېږي چې په سوله کې د دوی ګټه ده او د دې دا یو مبارزه ده دا مبارزه باید سړی جاري ولري چې څونه نتیجه ورکوي دا به سړی ګوري خو زه په دې مطمئن یم چې نتیجه به ورکوي څو ورځې مخکې قندار کې غونډه وشوله هلته د جنرال عبدالرزق په شان کس چې مشهور په دې ده چې طالبانو سره ډېر مخالف دی ډېر سخت دریځ لري د هغه نظر دا و چې جګړې د لارې موږ یو هم کامیابېدلی نه حکومت کامیابېدی شي نه طالبان کامیابېدی شي نو باید سوله وکړي طالب هم دې نتیجې ته رسېدلی که نه څه فکر کوي ځکه طالب کې هم داسې فکر شته دی چې حکومت دغه د امریکایان ووتل حکومت مخ په کمزوري کېدو دی او بالاخره موږ کولی شو جګړې د لارې نه یو نتیجې ته ورسېږو څه فکر کوي طالب کې کم ذهن قوي دی جګړې د لارې نه نتیجې ته رسېدل او که نه سوله د لارې جګړه دا اختیاري نه ده دا تحمیلي ده زه فکر کوم دا یو تاریخ منتها تاریخ او سخت یو دریز دی چې خلک یې نیسي که د دې علاوه یو ښه لاره پیدا کېږي څوک هم دا لاره اختیار نه کړي زه فکر کوم دا ته باید سړی متوجه شي نو طالبانو باندې چې کوم شی تحمل شوی دی هغه جنگ دی او دوی دې جنگ ته مجبور شوي دي چې باید دا جنگ وکړي او دا د ډېر زه دلایل په هغه کې نه وایم چې ولې شوي دي طالبان تر نورو ټولو جهتونو سولې ته اړتیا لري ځکه دوی کور چې دي وران شوی دي د دوی د وطنه شړل شوي دي دوی په وطن کې ځای نه لري حتی په نورو هېوادو کې هم خلک نه پرېږدي نو دوی خو سولې ته ضرورت لري په سوله کې د دوی ګټې دي په سوله کې د دوی مستقبل دی زه فکر کوم که نور جهتونه چې هغه په جنگ کې ګټې ویني د سولې ته راشي طالبان به تر ټولو وړاندې سولې ته راځي دا یو دویم تاسو کومه خبره د کندهار په اړه وکړه دا ډېر مثبت خبره وه ماته مثبته معلومېږي که ټول افغانان په دا باندې اعتراف وکړي چې جنگ د حل لاره نه ده نو بیا یو نتیجې ته سړی رسېږي تر هغه وخته چې د جنگ دوه اړخونه په دې عقیده وي چې جنگ وړونکي دي بیا سول امکانات ډېر کم وي خو چې کله په دې معترف شول چې جنگ وړونکي نه دي نو به دې له لارې سوله ده په دې باندې باید کار وشي زما سوال هم دا ده چې طالب ستاسو له نظره زه به یوه خبره درته وکړم کوم فکر ورسره دی چې موږ د جنگ د لارې وړی شو په 2014 کې چې طالبانو خپل استازي قطر ته ولېږل دا د دې معنا و چې دوی سوله وایي
دوی یو اقدام عملی وکي خو دا چې د وخت حکومت او پر رسمیت ونه پیژندې ځان ته خطر وبولي منع یې کړل مخې ونیول زه فکر کوم دا لو اشتباه په هغه وخت کې وسو خو شرایط چې دي ځکه سول پر کوم شرایط کې خپل کیږي هغه هم باید دغه سی وی چې مقابل ځکه تبد مقابل لوري شرایط هم مني او هغه بستا مني دوړ به یو د بل شرایط مني طالب وسم په دې خبره کلک دی چې دا وس تازه کوم دغه چې امریکایان دی وزي او امریکایان وایي چې موږ نه وزو نو کوم طالب چې امریکا دی وزي او امریکایان وایي چې موږ نه وزو نو سوله به څنګه کیږي؟ اشته هم نه کیږي که امریکایان وایي چې موږ نه وزو دا زموږ وطن دی بیا خو سوله نه کیږي. په هر قیمت چې وي امریکایان دلته باید په دې باندې قانع شي. دا د حکومت د دې جهت غواړي چې سوله وسي، د دې جهت چې کوم د امریکایانو ملاتړي دي یا امریکایان د هغوی ملاتړي دي، هغوی باید امریکایان په دې باندې قانع کړي چې ستاسو حضور په دې منطقه کې د مشکلاتو سبب کیږي، ستاسو حضور دلته د سولې معنی دی، ستاسو حضور په سیمه کې افغانستان منفور کوي، ستاسو حضور په سیمه کې نور ګاونډي هیوادونه د افغانستان په مورد باندې حساس دي. په هغه صورت کې باید امریکا ته دوی قناعت ورکړي چې ستاسو ګټو ته به موږ خطر کیږو نه، خو د نظامي حضور باندې تاسو تیر سي. نو تا دا مهمه ده، دا ډېر مهمه ده که ته په دې فکر سي چې طالبان راسي کښېني او امریکایان به دلته خپل بیسونه واډې ولري او دلته به وزي و ننوزي، نه به اجازه وي، نه به پاسپورټ وي، نه به ویزه وي، دا نشي کېدلی. که دا طالبان نن هم کښېني سبا بل څوک راپورته کیږي، بل څوک راپورته کیږي، دا جنګ نه ختمېږي. د جنګ مهمه د سولې لپاره مهمه لار هم دا ده چې د امریکانو دریز باید معلوم شي چې دلته څه وایي. دلته ځکه یم چې طالب دی، که طالب نه وي، که زه نه اوسم طالب دوباره حکومت چپه کوي، دا ټول څوارلس پنځلس کالو کې څه شوي دي دا بېرته د منځه ځي. نو د امریکا عمده پلمه دلته د حضور دپاره وسله وال مخالفت دی. نو دا خو بیا نو یو بل سره کومک نه دی، یعنی د جنگ د ادامې سره مرسته نه ده؟ نو که جنگ نه وي بیا به امریکایان څه وایي؟ یو لنډه دمه لرو، د مینې وروسته په دې بحث کوو چې بیا به څه